د تورخم بندر چې د تیرو څو کلونو راهیسې پکې په وقفي ډول باندې د ولسی خلکو د تګ راتګ او د مالونو د وړلو راوړلو یوه لویه ننګونه وه، ستونزه وه. د دغې ستونزې د حل دپاره افغان او پاکستانو چارواکو دې موافقې ته ورسېدل چې دا لاره باید د څلیریشت ساعتونو دپاره د ترانسپورت په مخ باندې خلاصه شي او د تجارتي مالونو د لیږد رالیږد جوګه شي. نن د ننګرهار والی او د افغانستان د ترانسپورت وزیر یما یاره تورخم خارګوټی ته راغلل او همدغلته د پاکستان صدر اعظم عمران خان هم راغی، د لومړی له دوی سره ولیدل او د دغه دروازې د دغه بندر د رسمي پرانیستی وکړله. که څه هم د پاکستانو چارواکو سره د افغان رسنیو خبرې ونه شوې او دوی هغلته غونډه وکړله، د دغه پرانیستی تصویر ته هم پرې نه ښودی شو چې موږ دغه تصویر اخیستی وی. خو کله چې د افغانستان د ترانسپورت وزیر او د ننګرهار والی بیرته له مراسمو راستانه شول نو خبریالانو سره مخامخ شو او د ترانسپورت وزیر یما یاره وویل چې د پاکستاني چارواکو سره دغه خبرې پای ته ورسېدلې او بالاخره دا لار د څلیریشت ساعتونو دپاره شوه، خو د مالونو د وړلو راوړلو دپاره به څلیریشت ساعته دا خلاصی. جلالالدماب رئیس جمهور اسلامی افغانستان سفر داشتن به اسلام آباد که در اون سفر بعضی تفاهم‌ها صورت گرفت. یکی از او موضوع 24 ساعته شدن کار گذرگاه تورخم است که امروز الحمدلله با تفاهم و هماهنگی که بین ادارات مربوطه شد، بخصوص وزارت مالی افغانستان، وزارت تجارت افغانستان، امروز گذرگاه برای 20 آباد برای 24 ساعت فعال میشه. امیدواری ما ایست که در گذرگاه دیگه که در خط دیورند وجود داره، در چمن، در غلام خان، او هم در آینده با اساس همه طور هماهنگی ها 24 ساعته شوه که برای هموطنان ما سهولت به وجود بیاید. د امریکا غږ د دې پوښتنې په جواب کې چې د ولسی خلکو مسله به څنګه کیږي، هغه ویل چې موږ سره پاکستانو چارواکو ژمنه کړې ده چې په دغه برخه کې به هم سهولتونه را پیدا کوي، خو وایي چې وګورو څه را پیښیږي. موږ دوی په د مریضانو لپاره یو بحث درلود که برای سهولت بیشتر برای مریضا و پایوازایشون به خاطر ویزه و رفت آمدشون سهولت ایجاد شود و او هم ایر قبول کردند که در این راستا همو ادارات مربوطه خود وظیفه میتن که به خاطر سهولت ویزه بخصوص برای مریضا و پایوازایشون سهولت ها ایجاد شد ان شاء الله تعالی. د تورخم بندر د افغانستان او بیا د ختیځ د پاره تر ټولو مهم بندر دی. دلته د مالونو لیک درا لیک د بندیده د افغانستان د سوداګرۍ خونی ویلو چې تقریبا د 1 میلیارډ ډالرو نه په دغه سوداګرۍ 1500 یا 1600 میلیونو ډالرو ته راخته شوی و. چارواکو ویل چې کچرته دغه لارې چلیری ساتشینو دغه عاید او د ترانسپورت کچا نورم لوړیدلی شي.